السلام عليكم ملګرو، نن چې موږ ټاپک دی هغه د لوپ. لوپ چې کوم دی، دا موږ یو کار چې بار بار ریپیټ کوو یې لپاره استعمالیږي. نو چې ته ووایه چې 100 ټایم دا کار وشي، 1000 ټایم دا وشي، یعنی 100 چې کنډیشن ټرو راځي دا کار دا وشي، نو دارنګه موږ لوپ استعمالوو. لوپ درې ټایپس دی، وایل لوپ دی، ڈو وائل دے او فار دے. نمونگا اول وائل باندې کار کوو چې وائل امپلیمنٹیشن څنګه دی، او څنګه مطلب دای کار کوي. نو ما دلته ویریبل واغستو نمبر په نام باندې، او اته مې ویډیو اساین کړه 5. نو زه دلته کې تاسو ته دوه فایم کنه، دلته چې زه اوس دای لیکم وائل بولی کوم کنه، نو دلته چې کوم دی کنډیشن دی بریک فکس شي لاندی چې سم پکې ولیکي دی، یعنی نمبر ایگزیکیوټ نه دی، زیرو. نو نمبر یو کنډیشن دی چې نمبر بګریټر دی، زیرو. نو دا به اوس بار بار دا ٹرو راځي، اوس په بار بار رن کیږي. لاندی چې سم پکې ولیکي دی، وی ایگزیکیوټ کیږي، چې سره ته کنډیشن فالز نه وي، دلته کې دا پکې سی یو اوټ لیکم، سی یو اوټ نمبر، یعنی دلته موږ ته فائیو شو شي، او دلته اینڈ لائن نو مطلب نیو لائن وا جنریشن. نو چې څنګه زه دلته کې ولیکم کنه نمبر ڈیکریمنٹیشن، یعنی ماینس ماینس چې ولیکم نمبر ڈیکریمنٹیشن دی، نو چې یو رائی رن کیږي دنا با یو ماینس کیږي، یعنی فائیو تے با فور وی چې بیا رن کیږي، نو بیا په اینڈ کې تھری شي، نو لاس پر ٹو شي، ون وا شي، زیرو وا شي، نو زیرو چې شي نو کنڈیشن با فالس ٹیو بیرائی سٹاپ شي، یعنی لوپ با سٹاپ شي. نو درنګه دا وایل لوپ دی، اوس کل تاسو ته دا رن کم کنه، نو تاسو ته به پته ولګي چې دا به موږ سب پرینټ کوي. نو دا تاسو ولې تو کنه اولی 5 پرینټ کو بیا ایډ لائن نیو لائن جنریټ کو، بیا 4 پرینټ کو بیا نیو لائن، بیا 3 جنریټ کو، 2 جنریټ کو، 1 جنریټ کو، چې 0 څنګه نمبر 0 شو نو کنډیشن فالس شو، نو دغه وجه ول لوپ چې کومه کلوز شو. نو دا صرف وایل لوپ مونږ به اوس پر ڈو وائل باندې خبرې کوو چې ڈو وائل څنګه دی. نو ڈو وائل چې کوم دی، هغه وائل سټیټمنټ ایگزیکیوټ کی، او چې کله په اخر کې اینڈ ته ورسي، نو دای هلته کې کنډیشن چیک کوي. که چېرته کنډیشن ٹرو وو، نو دای بیا ریپیټ کیږي. که کنډیشن فالز وو، نو لوپ سٹاپ شي. نو دلته به دا موږ ته خامخا ډسپلے کوي که کنډیشن ٹرو وي او که فالز وي. چې موږ کوم سی آؤٹ نمبر اینڈ لائن ورکړل کنه، دا به خامخا ایگزیکیوټ کیږي. او که چېرته لاندې کنډیشن ٹرو راغلو، بیا به ریپیټ کیږي. اته زوای فعال چې کوم ڈو وائل لري، دا به سٹاپ شي. نو سی آؤٹ نمبر، یعنی نمبر هم موږ 5 ورکړی دی، اینڈ لائن و جنریټ شي. نو نمبر چې کوم دی ڈیکریمنٹیشن دی، یعنی ماینس 5، نو دا به پورے پورے کمیږي. نو لاندې چې کوم کنډیشن دی، وائل نمبر از گریٹر دین 0، نو دا به چیک کیږي. که چېرته کنډیشن ٹرو وو، نو دای به ریپیټ کیږي. که کنډیشن فالز وو، نو دای به موږ ته صرف 5 پرنٹ کوي، ځکه چې دای اول رن کیږي، ایگزیکیوټ کیږي، اخر کې کنډیشن چیک کوي. نو فرسٹ ٹائم خو دای 5 پرنٹ کوي، خو که سیکنڈ ٹائم چېرته لوپ ٹرو وو، نو دای به هلته 4 پرنٹ کوي. نو دا چې کوم وو، دا وال ایگزیکیوټ کیږي، اینه به دا کنډیشن چیک کیږي. نو پدا کې صرف په وائل کې او په ڈو وائل کې دا فرق دی، چې اول ڈو وائل چې کوم دا وائل ایگزیکیوټ شي، او اینا بعد چې کوم لاسٹ کې کنډیشن چیک کیږي، او وائل چې کوم دا اول کنډیشن چیک کیږي هلته ایگزیکیوټ کیږي. نو صرف پدې کې دا ڈیفرنٹ دی، نور ایسا ڈیفرنٹ نشته پکې. دا تاسو ولې دو 5 4 3 2 1، که چېرته کنډیشن فالز وای، نو دا صرف 5 منټه پرنټ کولای. نو ځکه چې دا اول کار اول ایگزیکیوټ کیږي، اینه بعد کنډیشن چیک کیږي. نو دا ور ڈو وایر، نو د امپلیمنٹیشن تاسو ولې دوه دومره فرق نشته پکې. خو مخکې به صرف ڈو لګوي، ورته په اخر کې به وایل لوپ استعمال وي، دا سیمی کالم باندې هره وي، ښه سیمی کالم به هم لګوي. اېدې نه بعد چې موږ کوم کوو، هغه د فار لوپ دی. نو فار لوپ چې کوم دی، آکے بس دا دے چے انشلائیتیشن ہم چے سمرا لوپ تا چلاوے، نو آبا ہم پا سٹارٹ کے لیے، او کنڈیشن با ہم پیو سپیریٹ، مطلب کنڈیشن او ڈیکریمنٹیشن دا پیو لائن کے لیے ٹول. نو تل تک ایما ہولی کل چے انٹ نمبر از ایکول ٹو 10 اینڈ نمبر از گریٹر دین 0، نمبر مائنس مائنس.
نو دا مایو لوپ واچاو چې 10 واره بدا يرم کې غیدل ته کېدا تستا ته 5 کام کرا نو دا نور اگزامپل نه 5 وکړ نو دلته کېدل چې سی آؤٹ کم کنا دلته به مونږ ته 10 واره 10 مطلب 10 ټایمز بدا يرم کې ځکه چې مونږ نمبر چې کوم دې 10 واره کړی دی او نمبر دلته کې ان لائن چې مونږ ور کو دلته به دا یو لیکي 10 باندې کې اول سر پر لینڈ کی کنڈیشن ہم چیک کی گئی یوٹیلائزیشن ہم شی ریو ویریبل اور ڈیکریمنٹیشن ہم کی گئی نو دستا سولی دو دستا سولی دو ما فائف چکن ٹین وام اور نا فائف کرو کنا مطلب فائف وار دائی رن شو نو دا دیر ایزی دے مونگا تا سو چکلا استعمال آو نو دا با ڈائریک استعمال آو چھ سٹے مطلب مونگتا پکار یو چار 10 ٹائم استعمال کرنو مونگ با فار آخلو زکا چلان با اولی کو چھ انٹ نمبر is equal to 10 یا 5 ٹائم چھ استعمال ہوگا 5 فولی کو نو دا ستا سو سینٹیکس ہوئی لو چھ انشلائیدیشن ہمو شو آو بلگرو زما ویڈیو وچ کولو دیرا ماننا مہربانی ہو کی زما یوٹیوب چینل ہم سبسکرائب کی ستا کو سارا بہتا انٹرسٹ کی ویڈیو ہم اپلوڈ کاؤں اللہ پاما